بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. پردی ژبه زده کول که څو کمال دی، خپل ژبه هیرول بې کمالی ده. د حمزه بابا په دې شعر باندې زه یو څو خبرې کول غواړم تاسو ته. ابل بیگ از ما یو ملګری عباد الله تراب ماته یو مسیج وکړ لاهور نه، چې لواړګي کې یو پرایویټ سکول او یو پرایویټ کالج دی چې د هغوی چې کومه انتظامیه ده، هغوی دا تاکید کړی دی، دا یو فرمان یې جاری کړی دی چې زموږ په دې سکول کې او په کالج کې به وړکي چې کوم دي سټوډنټان، دا به خپلو کې پښتو نه یي، یعنی پښتو ژبه باندې پابندي لګولې ده. نو ډېر په درنښت سره زه دوی ته دا پیغام ورکول غواړم چې ژبه چې دا ژبه دا د اظهار ذریعه ده. یعنی زه دا زه چې تاسو ته اوس لګیا یم په پښتو ژبه کې خبرې کړم، د دې مطلب دا دی چې تاسو زما په خبرو پوه شئ. زه کولای شم چې په بله ژبه کې هم تاسو ته خبرې وکړم، خو یا به هغه ژبه کې یا به په هغو خبرو کې زه خپل چې څه ویل غواړم هغه به تاسو ته صحیح ډلیور نه کړای شم، یا به تاسو زما په خبرو باندې پوه نه شئ. نو خبره دا ده چې زه نه پوهېږم چې د دې اقدام مقصد څه دی او د دې اقدام افادیت څه دی، بینیفیټ یې څه دی مونږ ته. مونږ ډېر افسوس سره مونږ ځینې ژبې دا علم ګرځولی دی. مونږ هغه لکه انګلیش شوه یا اردو شوه که نه، مونږ که وګورو نو د دنیا نور پرمختللي هیوادونه لکه روس، فرانس، جرمني، ترکی، حتی چې ایران، داسې عربي هیوادونه یا د یورپ چې کوم ملکونه دي، دا ټول په انګلیش باندې نه پوهېږي. روسیانو، چینیانو، جاپانیانو، جرمنیانو دغو انګلیش نه زده، خو دوی په هر شي کې ترقی کړې ده. فرانس بوئنګ جوړوي، جاپان په الکترونیکس کې ټولې دنیا مارکیټ نیولی ده، دغسې چاینا ده چې ټولې دنیا اقتصاد یې نیولی دی. او ښه یعنی هغه د علم چې کوم مقصد دی، هغه مقصد خو دا دی چې انساني ټولنې ته اسانتیاوې برابرول. هغه دوی هر څه یعنی خپل د ترقۍ چې کوم رازونه دي هغه ټولو ته دوی رسېدلي دي. نو ما دا خبره کړه چې مونږ د خپل ماشومان چې سکول ته لګو، نو دا دې لپاره چې دوی علمونه واخلي، علم زده کړه، دا علم ابزاب کا زده یې کړه، او دا مخکې لاړ شي بیا د خپل وطن خدمت وکړه. ژبه چې ده دا افسوس سره زه وایم چې مونږ ته چې کوم تعلیم راکولی شي، زمونږ چې کوم تعلیمي نظام دی، که مونږ سوچ وکړو که نه. زه یو ورځ په حجره کې ناست وم وړکو سره، نو ما وړکو ته وویل سټوډنټانو هغه چې تاسو دا پورې بلډینګ دی، دغه بلډینګ دا اوچتوالی به تاسو څنګه معلوموئ چې تاسو سره پیته نه یي، یا یو کویای دی دغه کویي دا ژوروالی به تاسو څنګه معلوموئ چې تاسو سره پیته نه یي. نو هغو ته پته نه لګېده، خو دوی ته دا پته شته، دوی په ذهن کې دا علم شته، د طوطي غوندې شته دی که نه. په فزیکس کې دوی ته یي چې اس از ایکول ټو وی آی ټی پلس ون ور ټو اے ټی سکویر، ویئر اس سټینډز فار ډیسټنس، وی آی از د انیشل ویلاسیټی، ټی از ټایم، اے از ایکسلریشن، اینڈ ټی اگین سټینډز فار ټایم. نو دې کې دا دا ایکویشن دوی په ذهن کې شته، دا دوی زده کړی دی، خو پوهېږي نه چې دغه ایکویشن نه به مونږ څه فایده وچتوو. دا وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دوی ته په خپله ژبه کې علم نه دی ورکړی شوی. د اقوامو متحدې دا زیلی تنظیم د یونیسکو هغه د قرارداد تر مخه، د یو شک تر مخه، د دنیا هر وګړی دا حق لري، هر ماشوم دا حق لري چې دغه ته خپلې مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړی شي. وجه دا ده چې مونږ که په پردۍ ژبه کې تعلیم حاصلوو، نو مونږ د فطرت نه اپوټه روان یو. ګوره په پیچومي باندې ته اوبه نشي خېجولی، ځکه دا د فطرت خلاف خبره ده. نو داسې زه چې په خپله ژبه کې تعلیم څنګه حاصلولی شم، څنګه علم زه خپل ذهن کې په خپلو مزغو کې اچولی شم، هغسې زه په بله ژبه کې نشم اچولی. افسوس خبره دا ده چې انګریز مونږ سره د سل کاله مخکې انګریز مونږ سره دا کار کړ چې هغه مونږ نه خپله ژبه ایسته، ویل چې دا پښتو چې ده دا د دوزخ ژبه ده. نو هغه یو چا ویلي وو چې یاره دا دوزخ نه څوک راغلي دي چې هغه ویلي چې پښتو چې ده دا د دوزخ ژبه ده. یعنی مطلب دا دی چې هغه مونږ نه دا ژبه وایسته، خو د هغو مقصد دا و چې مونږ پښتنو نه چې کومه پښتو ده دا پښتو مونږ نه وباسي، مونږ نه خپل ملي اتلان هیر کړه، مونږ نه خپله د جغرافیه هیره کړه، مونږ نه خپل قومیت، ملیت، پلار، نیکه، هډ، نسل دا مونږ نه هیر کړه.
نن کومګه تاسو ګورو نو مونږ ټیپو سلطان پیژنو چې دا میسور چې کومالته انګریزانو سره جګړه کړو او والیو نو مونږ ته پته نشته چې دا میسور چرته دی خو مونږ فقیر ای پی مرزا علی خان نه پیژنو چې دا په وزیرستان کې تیر شوی دی په د باندې یو انګریز کتاب لیکلی امین اگینسټ ان امپایر د یو سلطنت خلاف د یو سړي جدوجهد چې د څومره انګریزان والی دي او وژلي دي په وزیرستان کې دومره انګریزان په دې ټول هندوستان کې نه دي مړه شوي لکه دور سره جنگ نو داسې مجاهدین مونږ نه پیژنو مونږ د جندول عمر خان نه پیژنو مونږ اجی صاحب د تورنګزو نه پیژنو وجه څه ده چې مونږ ته پردي شی نه مونږ په ذهن کې راته پیو په مونږ باندې زده کوي او بلا فائدې نو خبره ما دا کړه چې انګریز مونږ نه پښتو وایسته بیا مونږ چې کله دا هندوستان تقسیم شو او مونږ دا نوی ملک جوړ شو نو افسوس دا دی چې دوی هم مونږ باندې پردی ژبه د اتر پردیش او د جھارکھنډ او د دلی ژبه یې مونږ باندې راوتپله چې دا ستاسو ژبه شوه قومي ژبه شوه او په دې کې به تاسو دا ستاسو سرکاري ژبه ده حالانکه د سپریم کورټ نوټیفیکیشنز او فیصلې دا هر څه په انګلیش کې راوځي د بیوروکریسۍ چې څومره خطونه دي هغه دا ټول په انګلیش کې حتی چې زمونږ تحصیلدار او د ډیپټي او د کمیشنر تبادلې هم په انګلیش کې شي دوی خپل دا اپلیکیشنونه او د تبادلو چې کوم نوټیفیکیشنز دي دا هر څه په انګلیش کې وباسي خو مونږ ته هیڅ نه تاسو ژبه چې دا قومي ژبه چې دا اردو ده په یو ځای کې د پاکستان او د روس او د ترکمنستان او د افغانستان او د چین اجلاس و هغه کې هر چا خپلې خبرې کړې نو د ټولو ملکونو خلکو په خپله خپله ژبه کې خبرې کړې او دغو نورو به ورته غوږو ته شی نیول او نو هغه به ورته ترجمه کېدې چې عمران خان خبرې کاه نو عمران خان په انګلیش کې لګیا دی انګلیش کې او دی چې په انګلیش کې لګیا دی نو د ترکمنستان باچا هم په انګلیش نه پوهېږي د روس هغه هم نه په پوهېږي د چین هغه هم نه په پوهېږي هغه غوږو ته شی نه ورشولي آیا ځان ته اړي خپلې ژبې ته خوړکه په پښتو کې تقریر وکړه کنه او پوهېږي خو نه اسیم په انګلیش باندې نو انګلیش ته ژبه خو نه ده نو دا مونږ یو کنفیوزډ نسل ګروپ کوو یو چې نه یې پښتو خپله ژبه شوه نه یې اردو زده کړه نه یې انګلیش زده کړه نه یې عربي زده کړه مختلف ژبې مونږ د دوی په ذهنونو هغه کړي دي وجه هم دا ده چې زونږ د دنیا په ټاپ 400 یونیورسټیو کې زمونږ یو یونیورسټي نشته دا اوس تاسو وګورئ دا مونږ څله یو ښه سیاستدان څله مونږ په ملک کې نه راوځي یو ښه اقتصاددان څله نه راوځي یو ښه بیوروکریټ څله نه راوځي یو ښه جج څله نه راوځي چې دا نظام کې مونږ بدلون راولي دا اسد عمر یې راوسته چې دا هغه دی دغه هلته $500,000 تنخواه وه په هغه کې $2,000 او وایه پرېښود او راغې اوس نوی پاکستان جوړی ارستو یې تر جوړ کړه چې راغی نو بس څو میاشتې هغه وکړ لاړ خاوره یې کش کړه وتښتېد نو مونږ ګوره مونږ عالمان فاضلان خلک نه شو کولی دې وجه دا ده چې زمونږ تعلیمي نظام ګډوډ دی نو زما نه خبرې ګډې وډې شوې اوږدې شوې رانه زه دغه خلکو ته دا پیغام ورکول غواړم چې مهرباني وکړئ تاسو مونږ ماشومانو ته خپله مورنۍ ژبه خو نه ورزده کوئ مونږ خپله په مورنۍ ژبه کې دوی ته تعلیم هم نه ورکوئ خو داسې اپوټه ته پابندې خو مه لګوئ چې دوی تاسو دا ژبه مه یای بالکل دا خبره صحیح ده چې ژبې چې دي دا لټریچر دی یعنی ادب دی پښتو لکه اردو ادب د اردو ادب پیریډ چې تاسو ورته وایئ چې تاسو باید په اردو کې کنورسیشن وکړئ یا د انګلیش پیریډ دی نو انګلیش یو لټریچر دی دوی د په انګلیش کې خبرې وکړه خو عمومي توګه یا په ټوله توګه باندې چې ته په سکول کې دا خبره کړې یا په هر کلاس کې یا په هر پیریډ کې یا عمومي طور ته دا پابندي لګوي نو دا خلاف د قانون خبره ده دا خلاف د فطرت خبره ده زه د خبرې ډېره غندنه کړم او دغه استادانو نه دغه سکول مالکانو نه او منیجرانو نه ډیر په درنښت باندې دا هیله کړم چې مهرباني وکړئ د خپل اقدامات واپس واخلئ او زوم بچو ته اصلي علم د کالیو نه دوی روشناس کړئ دوی تر برخمن کړئ ډیره مننه السلام علیکم